نو زم ریاض خان تاسو ګورئ امید نیوز. قدرمند کتن کو امید درم چې آباد به خوشاله وای. قدرمند کتن کو راځي نن باندې د نوې کال نوې واور ګورما راځي د مسره اوسي کوم ګورو د اپر سواد په یو خسته سیمه کې موجود جو د نوې کال نوې واور تستخم او زما سره اوسي کمنټس لایک شیرینګ او مې روي او راځي د مسره د نوې کال نوې سنو پال وګورئ راځي. دره ته وای چې کوم د دې کال نوې سنوفال له وبره وشوه د دې کال نوې سویل غوړې راغلي پې کې موجود دی سونه خوندونه ته وغوښ سوي نه کوي. ماشاءالله ماشاءالله ډېر مزه وکړه او مونږه مسافر یو او بار مسکت کې پاتې کیږو او وس راغلی یو او ماشاءالله لارې هم جوړه کړله ډېر زبردست او ډېر مزه وکړه او ډېر خوندور موسم دی او څوک ملا تلل غواړي لار هم ډېره پلنډو باندې تکه خیری اور بس تقریباً تقریباً گاڑی جو ادھر رسے دلی وسطو کو نتل لگوڑ نہ رہا شے اور ڈیر مزیدار ماحول لے ڈیر مزیدار موسم دے سب ٹوڑ نڑے کی خلق گوری مسافر تو سمے سے جڑ کوئی یارا مسافر تو ہے ماشی ماشاءاللہ ڈیر ما مل خالہ تم برابر دے صحیح دی او ہر سڑ خست دی او پندرا مزدوری کو یا دی خپل وطن خیال وساتئی دی وطن قدر ہو گئی او ماشاءاللہ زمو ڈیر خپل وطن دے او ڈیر خست دے. د کل لولنی واور وشو ا داس په واور موجود جی په دې خسته سیمه کې سویل غړي بس ډیر وخت بارانونه ده نو وس واور وشو بس خلک عمر راځي سید ولا کسان راځي خو این جای کې بار نه کسان راځي نو داس یو چې لکه دل د چینی چې کوم یو چې شی وي کوم د کته خلکو چې کویا نو غو چې بده بل دا او چې پښتنه کړی دی هغه لپاره باران سم نو اوس په دې چې خبر شي هر څه تر سولته ورسي ډیر مننه وکړه کولو